په اسلامي امارت کې پالیسی دا ده، اسلامي نظام د ټولو انسانانو حقوق تجمن دي، څوک په دې عمل کې گزاره کوي د هر چا حق اسلامي نظام دې تجمن دي چې ورېږي. دلته تور سپین و، یو قوم بل قوم، یو ژبه و بله ژبه، یو سمت بل سمت، دا طرفونه چې دي دا معیار نه دي د دې ده چې دا سړی باید تر بل ترجیح ورکول شي. د هر چا خپل حق دي. الله دې نه کړي که د یو چا د یو وزیر سره مشکل وي، کولی شي چې وزیر محکمې ته حاضر کړي، که د والي سره مشکل وي، والي کولی شي محکمې ته حاضر کړي. ځکه موږ په سر کې وویلی چې د دې نظام پالیسي شریعت دی. په شریعت کې دا خبره نشته، په اسلامي نظام کې چې د یو چا به رعایت کېږي، د بل چا به رعایت نه کېږي، ټول به په نظام در چوکاټ لاندې ځو. په دې نظام کې زورور نشته. دا فکر ونه کوي چې دا والي به درما زورور وي، دا وزیر به درما زورور وي، دا رئیس به درما زورور وي. زورور سړی موږ په دې نظام کې نه لرو، ځکه ټول په شریعت باندې مکلف یو. شریعت پر ټولو زورور دی. نو هر څوک د خپل حق نه دفاع کولی سي، خپل حق غوښتلی سي، او خپل مظلومیت تر یو ځایه رسولی سي. د دې نظام مسؤولین دا قومندانان نه دي، دا وزیران نه دي، دا والیان نه دي، دا ټول خادمان د دې مسلمان د دې ملت خادمان دي. نو چې ته څه کوي، هغه به د خدمت په نیت کوي، هغه د مسؤلیتو د قومندانۍ په نیت نه کوي چې دلته قومندان دي، دلته والي دي، دلته وزیر دي. دا تاسو دا فکر در سره وساتئ، او دا په ایمان درته وایم چې همدغسې دی واقعیت، لکه چې دا درته وایم، نور تغیر نشته پکښې کې. تاسو عملي وګورئ دا خبره.